یو جهان مننه بل ملګری غواړم یو صدر صاحب پته د یو مېلمه دغه نن سبا یو کتاب چاپ شوی ده ګلونه په ورهوي شاکر وزیر صاحب دا په کتابخانه کې ملاویږي زه شاکر وزیر صاحب ته خواست کوم چې خپل کلام سره پیش کړو شاکر وزیر صاحب نن ترګي صاحب شوري کو په نامه د هغې ذات چې بخښین کوي مهربانه دی خواهش مې و چې موږ ډېر څه ووایي خو به هر حال وخت کمی پیش شو د شمیر صاحب نه په معذرت سره هغه په خبرې باندې پابندي هم لګولې وه خو زه خپل دا یو سوچ لرم د رڼا چې کوم د میر دا ټولنې ملګري دي دغه دغه کاوي شو د کوشش ته شاباس یایو چې د شندي ګل یا دلته مخکې یو بل پروګرام شو یو حجرې ګل یا دلته چې کومې نورې زړې میلې دي ملک اشدر کسا چې هغه میلې ژوندۍ نه کي په هغه باندې چې زړونه کې متاڼي نه کړلو او کومې میر ملالې پټالي نه زنګېدلې کاش اینه میر بیا واپس رونه وړي میر شاعري او دغسې راونه وي نو چې کله امیر واپس وړي لکه دغه ملګري دلګیر صاحب د کوشش کړی دی د شاعري خپله واپس مې سره درېمي رنګیني ته ودرېمي خوشي ته ودرېمي نو شمیر صاحب سره زه اتفاق لرم مشاعره داسې وي لکه ګلدسته په ګلدستې کې هر قسم ګل وي نو دلته ډېره ښه ښه کلمونه وویلل شول داسې کیسې داسې خبرې په ګوته کړلې چې موږ په ذهنونه کې نه وې موږ ذهن ته راوستلې خو که موږ سوچ وکړو نو موږ بیا هغې حل کولې هم په سوچ کې خبرې ډېرې دي مخلص صاحب څو غزل باندې بس مختصر هغه تن چې د وطن په غم ملال وي هغه تن چې د وطن په غم ملال وي رب یې مل شه په هر حال چې په کوم حال وي او خپل کمال ورته زوال شي کله کله مستیوال صاحب خپل کمال ورته زوال شي کله کله هغه خلق چې راسېدلي تر کمال وي او تا په سر خلق به ما باندې مین شول تا پسر خلق بما باندې میل شول هر غزل میں استاد حسن خد و خال وی تا پسر خلق بما باندې میل شول اسیر سے ہر غزل میں استاد حسن خد و خال وی او دلگیر سے بدرگپا تر قیامت ور سرزم بدرگپا تر قیامت ور سرزم پقدم دا بچا خان کا دا خوشحال وی بدرگبه تر قیامت ور سرزم په قدم د بچه خان که د خوشحال وي او په مزرعه سره لکه زه داسې وطن ور باندې تنګ شه چې زما په بربادۍ باندې خوشحال وي لکه زه داسې وطن ور باندې تنګ شه چې زما په بربادۍ باندې خوشحال وي حیران صاحب شعر دی لاجواب شم په کتو کې ورته پاتې لاجواب شم پکتو کې ورته پاتې تا په سترګو کې راوړی داسې سوال وي او دور صاحب شعر مقطع یایو د وطن سندرې مه وایه شاکره د وطن سندرې مه وایه شاکره خلک پرې ژبې پرې کوي چې وطن پال وي شاه جی د وطن سندرې مه وایه شاکره د وطن سندرې مه وایه شاکره خلک ترې ژبې پرې کوي چې وطن پال وي لږ کې رنګ بدلولې غزل مطلب یې همیشه به دې نازونه لیوني کړل کبیر صاحب ګیلا وکړو همیشه به دې نازونه لیوني کړل زما برخه دې سندرې اسویلي کړل او تلا تورې سترګې شورې خبر نه بلا زړونه دې په سترګو کې خوندې کړل تلا تورې سترګې شورې خبر نه بلا زړونه دې په سترګو کې خوندې کړل او زمانوم چې چا بې خیاله ور په یاد کړو زمانوم چې چا بې خیاله ور په یاد کړو له غوسې یې ما پلیچو کې بنګړي کړل او واړه ستا د ښکلي حسن برکت دی چاته زه څوک دې زما سترګو ازري کړل
واړستا د خپل حسن برکت ته چاته زو څوک ته زما سترګو واضح کړل سار سب شعر دی ستا د یوې ورځې خندا وا خوب لیدل وو ستا د یوې ورځې خندا وا خوب لیدل وو په ما ګرانه خلق عمر تاواني کړل ستا د یوې ورځې خندا وا خوب لیدل وو په ما ګرانه خلق عمر تاواني کړل او مونږ خپل ځانونه خاورې کړل شاکرا خو د مړاوي زړونه مو ژوندي کړل مننه مونږ خپل ځانونه خاورې کړل شاکرا خو د مړاوي زړونه مو ژوندي کړل ډېره مننه ډېره